Der Germany der Tabiatlöstuna. Der Orientierungskurs des Lebens in Deutschland. Salamuna biham pacherag lefran German Info Tesiarim. Da soll der Orientierungskurs ja der Tabiatlöstuna. چه معمولاً دیره افغانان ارتا پولیتیک وی یا پولیتیک لستونا لیبن این دویچلند پنوم بنده هم یادیگی دویچ فردن پنوم هم یادیگی اورینتیرونگز کورس چی شایده؟ اورینتیرونگز کورس پا دی مانه بنده چه تاسو پا یو زایی که جواند که وی ده هاگی زایی بنسطیزو ارزختونو پا مانه بنده پوسی کم کم ارزختون دی او کم یو تا باید ز پام وکوم اورینتیرون کورس کله چې تاسو د انټیګریشن کورس خلاص کی د انټیګریشن کورس په پای کې تاسو ته سل ساعت نور لوستونه درکول کیږي چې هغه لوستونه ته دوی اورینتیرون کورس وایي چې په دې اورینتیرون کورس کې تاسو په آلمان کې هغه بنسټیز حقوقونه سه هر څوک لري هر وګړی په دې هیواد کې لري هغه تاسو ته در پیژني ورسره ولسواکي یا دیموکراتي در پیژني د آلمان د تاریخ په اړه باندې هم تاسو ته یو څه ویل کیږي د جرمني د کلتور په اړه باندې هم تاسو ته یو څه ویل کیږي د اساسي قانون ځینې برخې هم تاسو ته تشریح کیږي چې ډېرې مهمې وي ورت دی ان دویچلند ویختیگ زند چون بایشپیل هغه ارزښتونه یا هغه څه چې ډېر مهم دی د بیان ازادي ده پکې د دین ازادي ده پکې زغمل دي او مساوي حقوق دي چې ټول باید ټول ته په یو سترګه وکتل سي او هر څوک خپل حقوق دلته لري هر څوک کولای سي خپل خبرې په ازادانه ډول باندې وکړي پرته له دې نه چې څوک توهین کړي Den Orientierungskurs schließen Sie mit dem Abschlusstest Leben in Deutschland. Kalache tasu daga lustuna ya dasal sata lustuna. Oile bapasta hagin abatasu imtian worka wi imtianum chakala worka kum sanat chatastarazi haga sanat ya haga certificate Leben in Deutschland punum bandia digi chedatasta de integration kursara yauja yane de beans de kurs sanat sarabia yauja razi kachiratasu yauja imtian worka davi. Testvorbereitung Ablauf. Zerachem kawalai su manga an dege Orientierung kursta amade su chakala manga imtihan warkau. Im Abschluss an der Integrationskurs besuchen Sie den Orientierungskurs. Kala che tasu khpal Integrationskurs khlas ka aghe na urusta bia tasu pa dege obakhe. Kala che tasu de انتگراسیون کورس خلاص که با پایی که باید اورینتیرونگز کورس تازهی چه هغه سل ساعته ده با هغی که با ونده اخلی کلا چه تاسو پا دی لستونو که ونده واخستل هم دی سرسم که دی ستاسو تا استاز هموی چه پا طوله که دری سوا سوال عمومی دی حال تا تاسو تا طول برخی پا که تشریکی گی لکه ما چه ویلی ولسواکی ده اساسی قانون ده کلتور ده دا هغه شیان دی چې په دې کې دي دا عمومي سوالونه درې سوه دي بیا هر بوندسلند یا هر ایالت ځانته لس لس پوښتنې جدا لري مانا دا چې که تاسو دې امتحان ته ځان آماده کوئ باید تاسو درې سوه لس پوښتنې بار بار تکرار کړئ له دغې درې سوه لسو پوښتنو نه بیا تاسو ته په امتحان کې پوښتنې راځي تاسو کله چې په امتحان کې ونډه اخلئ نو دغه پوښتنو نه بیا تاسو ځواب ورکوئ تست بشتین څنګه کولای سم په همدغه اورینتیرون کورس کې یا د ازموینه په بریالیتوب سره سرته ورسوم دن تست لیبن ان دویچلند سو بشتین موسن زی مندستنس دی هلفته در فراغن ریختیگ بیانتورتن بای 33 فراغن موسن زی زومت دی ریختیگن انتورتن آف مندستنس 17 فراغن فندن کله چې تاسو په دې امتحان کې ونډه اخلئ نو تاسو مجبور یاستئ چې د دې ازموینې د بریالیتوب لپاره نیمې پوښتنې سمې ځواب کړئ تاسو ته په امتحان کې درې دېرش پوښتنې راځي په دې ازموینه کې باید تاسو ولس پوښتنې سمې ځواب کړئ چې تاسو وکولای سئ د دې امتحان نه په بریالیتوب سره ووځئ
Sie haben 60 Minuten Zeit, kalle ich das zu dem Tian Warache der Kaulkigi. Dara Asmoyena Bayata, super späte der Rikoke, Tiausat Kigi, Klassike. Kachiri Tasu Dara Dresa Olas Portane Barbar, Wayeliwi, Notasu Polandwak, Kapalagwak, Kawala, Seitz, der Portane Zawake. Zeka, Harsawal Salur Zawabellari, Pasaluruki, Yauzawab Samda. احیانان دا سر سو چې تاسو ونه سو کولای په دې ازموینه کې بریالي سي تاسو کولای سي څو واره یا په څو واره دغه ازموینه کې برخه واخلی او دې ازموینه په بریالیتوب سره راووزی. مخکې له دې نه چې راسو د اورینټیرونس کورس لوستونه یا هم دا پوښتنې را شروع کړو، راځو لومړی به ځینې هغه ورچتسونه یا لغتونه یا وی زیرمې چې دي هغه به تکرار کړو چې کوم لغتونه موږ ته مخې ته راځي، موږ ته دا لغتونه آشناوي چې موږ وکولی شو په آسانۍ سره پوښتنې ځواب کړو. تر بیا ښې چارې.